السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا تشيرو موجود لوي أو نمو هيسرا بيت كريبي تشكر رحمة زهينيم أو نمو الستاستا دي تحلبي هندسي كتابين دول كوما ديوسان دول كي رياسي نملاي برخة تحلبي هندسة دا أو نمو أمدا موضوع دا نملاي تدا تحلبي هندسة تعريفه هو تحلبي هندسة دا دي هندسي حقا سانگ دا چي دي الجبر أو دي هندسي شكلون ترمانس أريكي مطالية كيوي یعنی دی الجبر او دی هندسی شکلونو ترمنځ چې کومې اړیکې دي دې سره کار چې ده د دې سره ده د تحلیلي هندسې سره ده دی الجبر او هندسي شکلونو ترمنځ اړیکې په څه معنا دا خو دا معنا لکه مثلا کوم هندسي شکلونه چې هر کله چې موږ غواړو یو هندسي شکل وصفو د هغې د رسمولو لپاره یوې معادلې ته ضرورت دی یعنې یوه معادله چې هغه معادله د الجبر څخه بحث کوي او کوم شکل چې موږ رسموو هغه هندسه ده مثلا پارابولا د پارابولا معادله چې دا د هغې پارابولا معادلې څخه موږ کولی شو چې پارابولا رسم کړو په ګراف کې نو د پارابولا معادله چې دا الجبر ده او په ګراف کې کله هلته موږ ګرافونه رسموو شکلونه رسموو هغه هندسه ده ان دغو ترمنځ د کومې اړیکې چې موجودې دي مثلا پارابولا کله پاس خلاصېږي کله لاندې خلاصېږي کله ښي خواته کله چپې خواته نو دا کومې اړیکې چې دي دي الجبر او هندسة ترمنس دا چی دي تحليلي هندسة حبا تحليلي هندسة دي تخبا هندسة كوي دي دي هندسة بانسر كي خودون كي چی دي يو عالم دي ديكارت كنا ما دي يعني ديكارت دي تحليلي هندسة هندسة بانسر كي خيلاي چی دي رفيف سي اوس رازو مخروطي مقتگانو تا دي مخروطي مقتگو لفارا لمره مخروط بيشنو مخروط تعریف کو دی دی او دی دالتا دو مستقیم خطونا دا سی پو پام کی نیسو چی دی وی پو نکتا کی یو بلکا تکری دی دی او دی دالتا خطونا دا سی پو پام کی نیسو چی دی وی پو نکتا کی سلکر تکری روستا دی خط ثابت پو زاید رو او دالتا خطی پوچا پیرا سلخو دی وی خط دی دالتا خط دی سلخوال سلخو پو پازا کی دوا شکلونه منځ ته راځي چې یو دیوی د نقطې څخه پاس راځي او بل دیوی د نقطې څخه لاندې راځي چې دې دوو شکلونو ته مخروطونه ویل کېږي مخروطونه مثلا دوه شکلونه دي دا د جی خط دی جی خط دی یو بل خط ته دا خط چې ده دا د دلتا خط ته دلته خطا دلته دی وی په نوټا کې سره کټه کړی دي د دې وی نوټا ول دي اوس دې خط چې دا د مون ثابت درو چې د تاوونه او د دلته خط چې دا دا د دې خط په چا پیره تاوو سره خولې هر کله چې دا وسره کېږي نو څه په بازار کې شکرونه مې سره دي مثلا دا مو وصل کولو ان دې ځای ته مو دې ځای ته راوستو دلته اوس یو شکل جوړیږي تاسو ول دا دلته دواش شکرونه نن زه راغلل چې یو دی وی دې نوټه څخه پاس ما ته راغی یو بل دی بی دی وی دې نوټه څخه لاندې ما ته راغی چې دا دواش شکرونه دي مخروط دي دا مخروط دی دا مخروط دی دلته مخروطونه ویل کېږي هیله تریبو زده کړی وي تریک بیا کوم درته د ډي او د دلتا دوه خطونه داسې په پام کې نیسو چې دی وی په نوکتا کې یو بل کته کړي وګورئ یې په نوکتا کړي دي وروسته دی خط ثابت په زاید رو او دلتا خط د ډي خط په چاپیره تاوو یا سرخوو نو چې سره اول څنګه دلته په بازار کې بش کډونه مې ستر راځي چې یو دی وی دی نو څه خاص ما ستر راځي او بل دی وی دی څه لاندې ما ستر راځي چې د ګوار جو کولو ته مخروطونه بل کی اوس راځو مخروطي مختګان دا هغه تعریف وو مخروطي مختګان کچيري یو ماستوي دیوا کچيري یو ماستوي دیوا مخروط سره په بلابلو خلاتونو کې تقاطو وکړي نو بلابل منخنگان یا منحنی شکلونه مې تر راځي کچيري یو مستوي دیو مخروط سره او بلابل حالتونو کې تقاطو وکړي نو بلابل
ام شکلونه یا من خانیگان لاست رازی لکه دایره لاست رازی پارال مستوی لاست رازی و بکنی پارابولا لاست رازی داسه های پارابولا لاست رازی مستقیم خطون رازی زیاد نور اشکال لاست رازی دا چې دا حالتونه اوس یو یو وایو لومړی حالت دی لومړی حالت دی وایو که چیرې یوه مستوي یو مخروط داسې کته کړي چې مخروط د مستوي د مخروط مستوي بخی مستوي د مخروط د قاعدې سره موازي وي یا د مخروط د محور باندې عمود وي نو په دې حالت کې دایره لاسته راځي مثلا یو مخروط رسموو یو مخروط دی دلته پکې محور هم رسموو مثلا دا یې محور شو دلته اوس دا یو مخروط شو یوه مستوي راځي دا مخروط داسې قطع کوي چې مستوي د مخروط د قاعدې سره موازي وي ان دا ډول راشي یا داسې چې مستوي د مخروط کوم محور چې ده په دې باندې عمود وي مثلا مستوي دا ډول راځي دا د مستوي شکل ده ښه دا مستوي ده یوه مستوي راغله دلته یې مخروط قطع کړ دوه ډوله ویلی شو چې یوه مستوي یو مخروط داسې قطع کړي چې مستوي د مخروط د قاعدې سره موازي وي دا قاعده ده د مخروط مستوي ده قطع کړي یا داسې ویلی شو چې مستوي د مخروط په محور باندې عمود وي په عمود ده په دې حالت کې دایره لاسته راځي دایره لاسته راځي تاسو دلته وینئ چې یوه دایره لاسته راځي که څه هم دلته شکلونه چې دي په وسیلې باندې نه سم شوي یوازې په لاسته سم شوي دي نو خامخا دومره هغې په کې راځي لږ غلطي په کې راځي په دلته تاسو وګورئ دلته دایره لاسته راغله چې دا لومړی حالت دی د مخروطي مقطعیانو لومړی حالت دی نو دلته په لومړي حالت کې مستوي مخروط داسې قطع کړ چې مستوي د مخروط سره موازي ده نو په دې حالت کې دایره لاسته راغله دویم ترازو دویم حالت تا دا لومړی حالت وو دویم حالت داسې وایي چې که چېرته یوه مستوي یو مخروط داسې کته کړي چې مستوي د مخروط د قاعدې سره موازي نه وي یا داسې کته کړي چې مستوي د مخروط سره قایمه زاویه جوړه نه کړي یعنې پرې عمود نه وي لکه په هغه حالت کې چې مستوي په قاعده په محور باندې عمود وه دلته به مستوي د مخروط سره قایمه زاویه نه جوړوي یا داسې ویلی شو چې مستوي د مخروط مستوي د مخروط د قاعدې سره موازي نه وي نو په دې حالت کې څه شی لاسته راځي نو په دې حالت کې بیا غه لاسته راځي بیضوي لاسته راځي مثلا دا پارابولا ده دا پارابولا ده دا محور دی اوس ماغه راځي مستوي راځي بینځوي دا قطع کوي چې د مخروط د محور سره قایمه زاویه هم نه جوړوي او د قاعدې سره هم نه مساوي کېږي دا ډول راځي دا ډول راغله نو که دلته که تاسو وګورو دلته یوه بیضوي لاسته راځي دلته بیضوي لاسته راځي په دې حالت کې بیضوي لاسته راغله یعنې هر کله چې یوه مستوي یو مخروط داسې کته کړي چې با مستوی دی مخروط دی محور سره قایمه زاویه جوړه نکړي یا
بسوي د مخروط د قاعده سره موازینه وي، نو په دې حالت کې بیضوي لاس ته ځي. تاسو خپله ولې بیضوي لاس ته راغله ده چې دا یې دویم حالت و. اوس دریم حالت ته راځو. دریم حالت داسې وایي چې که چېرته یوه مستوي یو مخروط داسې کته کړي چې مستوي د مولر حد سره موازي وي، مستوي د مولر حد سره موازي وي، نو په دې حالت کې بیا فرابوده لاسته راځي. که چېرې یوه مستوي یو مخروط داسې کته کړي چې مستوي د مولر حد سره موازي وي، نو په دې حالت کې فرابوده لاسته راځي. تاسو ته لومړی د مولر خط خودم چې راښیم چې دا څه ته وایي. مثلا دا یوه پارابولا ده، دا یوه پارابولا ده دی خطونو ته. یا مثلا په بل چرن کې دلته ښیم لومړی زما څخه زما له یاده ووتل. مثلا دا دی خط ته، دی خط ته دا دی دی خط ته وبښئ، دا دی دی خط ته دا دی دلتا خط ته. دلتا دی ته سرخوام ای دا با دیتا ایتا راشی دا دیگی نکتا نا دا دلتا برخط تای دلتا او چکم اشکال لاستا لیجی اگر اسمو مثلا برش کلون را اگل دلتا دلتا اوس دلتا دا دی خط چی تا سویره دا خط دا دی خط تا سوایی او بخری دی خطا دی مخروط محور وای دی خطا دلتا خطا مولید خط وای دیتا دلتا تا مولید خط وای یا تاوری دون کے ہم ورتا وای مولید یا تاوری دون کے تاوری دون کے زکا ورتا وای چی جی دے سر خوال کو نتیجا کی کو پاسا کی مخروطونه راځي ځکه ورته مولر یا تولیدونکی خط ویل کېږي. ځکه چې د دې په تولیدولو سره په علاقه کې مخروطونه راغلل ځکه ورته مولر خط ویل کېږي. او یو خو راست دی وي راست دی نو چې دلته د دې په پوښه یو وای. اوس راځو دریم حالت ته راځو. پاتې مولر خط راغلو ځکه نه تشریح کړو. دریم خط څه وایي؟ هر کله چې یوه مستوي یو مستوی یو مخروط داسې کته کړي چې مستوی د مخروط د مولر خط سره موازي وي، نو په دې وخت کې پارابولا لاسته راځي. مثلا دا یوه پارابولا ده، یوه پارابولا ده دلته یوه مستوی راځي، دا یوه مستوی ده دا مولر خط دی، دې مولر خط سره د دې مولر خط سره دا موازي دو مولر خط سره. دلته اوس کته ته وګورئ، دلته اوس پارابولا لاس ته راځي. دلته پارابولا لاس ته راځي، په دا ځای کې پارابولا لاس ته راځي. تاسو ویل دا پارابولا ده، د مولر خط سره مستوي موازي ده، په نتیجه کې پارابولا لاس ته راغله. دا و دریم حالت. او پاتې نور کوم حالتونه چې دي هغه به انشاءالله په سبا راتلونکي درس کې به انشاءالله تاسو ته تشریح کړو، تاسو ته به تدریس وبه ولو. د نن ورځې موضوع همدومره وه. نور مو وخت نه نیسو. د خدای په امان.